کابل داشتې برچې سیمه کې ملکی موټر کې 14 مرګ ژوب لاړولې. له کابله ترلاسه شوي رپورټونه وایي د ښار اتلسمې حوزې داشتې برچې سیمه کې پر یوه موټر 14 کې عامو خلکو ته مرګ ژوب لاوښتې ده. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي پیښه کې یو تن وژل شوی او دوه ټپیان دي. نوموړی وایي ظاهراً په یوه ټونس موټر کې د اور لګیدنې له کبله 14 شوې ده. خو د پیښې یوه عیني شهید بی بی سي ته ویلي د هزاره وګړو پر یوه موټر د چسپکي مین 14 له کبله د ګاډي سپرلیو ته مرګ ژوب لاوښتې ده. ځایي رسنیو هم د پیښې پخلی کړی دی خو د مرګ ژوب لې کره شمېر تر اوسه نه دی معلوم. طالبانو ویلي چې د پیښې په اړه پلټنې روانې دي. د کابل دښتې برچې سیمه کې تر ډېره هزاره وګړي میشت دي خو د دې وروستي برید د قربانیانو هویت لا نه دی معلوم. په دې سیمه کې په تیرو کلونو کې هم ګڼ خونړي بریدونه شوي او تر ډېره هزاره وګړي پکې په نښه شوي او ډېر ځله داعش ډلې د دې بریدونو مسؤلیت منلی دی. نور جزئیات وروسته. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. لامه مل شاه.